راجپال صاحب د اوبراین د ټویټ نه څنګه ښکاري او دا ښکاري چې امریکا دا خبرې پیل کول غواړي او غواړي چې دا یو نتیجې ته ورسیږي. فرض کو چې نتیجې ته ورسېدل مصالحې عالي شورا مشکل حل شو، بندیان هم فرانسه او استرالیا هم په خپل ځای کېناستل او دا معجزه مشله چې موږ په خبرو کې او دغه ته هم ورسېدلو، توافق ته ورسېدلو. لیکن یو دوه جریانه نور روان دي چې هغه به موږ پرېږدي سولې ته لاړ شو که نه. یو جریان دا روان دی چې ملیشیا سازي روانه ده. قیصاري ویلي دي چې دا ملیشیا چې جوړېږي دا خبره ده او زازر حکومت سره حکومت راته وسله وشی نه راکوي په شمال کې د امنیت ساتلو کې زه برخه واخلم، نو قیصاري به موسی قوت چې دوستم خدای نور خودي هم دغسې ملیشیا د یو خانه ملیشیا سازي روانه ده، د بل خانه د یو مودې نه را په دې خواته دغسې تبلیغات روان دي چې طالبانو کې انشعاب کېږي، طالبانو کې مختلفې ډلې دي، د طالبان جنګیالي چې دي د خطر د دفتر سره موافق نه دي، فلانکي نه دي، دا نه دي. داسې ښکاري چې یو لوبه روانه ده. نو که سبا ته په طالبانو کې دغسې ډلګۍ پیدا کېږي او دلته هم ملیشي او دغه جریانونه وي، توافق به د حکومت ترمنځ وشي، ملي اردو پولیس به د ډسپلین په اساس د دې توافق تطبیق کې وبې مني او طالبانو یو برخه به ومني. هغه برخه چې طالبانو نه بغاوت کوي او دغه ملیشي دا به افغانستان سولې ته بوزي که بلې جګړې خواته. ګوري دا ځواک صاحب ډېره بنیادي پوښتنه ده. اول خو د ملیشو تجربه افغانستان لري چې په زرګونو یا په سلګونو زره انسانان یې په افغانستان کې وژلي او د ډېرو فجایعو جرایمو جنایاتو مسؤلین همدغه ملیشې وي چې پخوا روسي پلو حکومت جوړې کړلې او بیا که هغه سقوط هم سو خو دا ملیشې په خپل ځای وي هم رنګونه سره بدلول په یو اړخ او بل اړخ کې. اوس چې څه حکومت روان کړي دي د ملیشه سازۍ، زه فکر کوم دا د هرج و مرج او د بې نظمۍ او د احتمالي جګړې چې هغه نوی فاز به شروع کېږي اخوا ته د ورتګ یو پیل ده، دوی به دا پیشبیني کړي وي ځکه چې دا خو دخیل دي په لوبه کې. هغه څه چې موږ تحلیلوو نه وینو خو دوی عملا د همغه لوبې برخه دي. دوم بحث جناب زواک صاحب دا ده چې د امریکا ستراتیژي لا هم ګونګه ده، یعنی موږ شخصا په اطمینان نسو ویلی چې رښتیا هم د امریکا ستراتیژي او پالیسي د افغانستان په اړه له جګړې نه سولې ته اوښتې ده او که نه. د نوومبر درېمه چې په امریکا کې د ولسمشریزې ټاکنې د یو ډېر شدید رقابت د دواړو رقیبانو بایډن او ټرمپ ترمنځ روان ده، او که دا غواړي چې د افغانستان دغه د سولې خبرې اترې مخکې د نوومبر له درېمې بلاخره یو نتیجې ته ورسیږي او امریکایان دا توان لري، یعنی دا اغیز په حکومت هم لري، په طالبانو هم لري، د طالبانو په متحدینو هم لري، دا کار کېدای شي، دا کار ممکن ده، دا کوم سخته کار نه ده. حتی که زه لږ مبالغه وکم که تر روان شنبې پورې، نن سه شنبې ده، تر روان شنبې پورې د امریکا صادقانه اراده وکړي نو تاسو به شنبه وګورئ چې د طالبانو او د افغان حکومت ترمنځ په اصطلاح توافق وسی او وایي چې بس موږ جوړ راغلو. یعنی دا بعید نه ده، دغه د حالت هم بعید نه ده، خدا ګرځي د امریکا صادقانه اراده او قاطعیت پورې. دا اراده خبره چې کوو دا څه چې روان دي د ملیشیا سازۍ په نوم باندې، دا څه چې روان دي طالبانو ترمنځ د انشعاب او د ډلو پیدا کېدو، د نوې ډلو جنګي مخالفینو چې د سولې جریان سره مخالف دي، دا نو بیا د څه حکایت کوي؟ زه دغه خبره کوم چې د امریکا ستراتیژي ګونګه ده او دا هم یعنی دلالت کې ځینې راپورونه دا اوس ما د محل خلکو نه شمال کې واورېدل راغلي و له خپله ویلې چې هلته داعش بیا یو ډول فعاله شوې ده، داسې باجرته شوې ده او داسې روحیه یې ورکوله هغه محلي جنګیالو یې چې ګویا موږ بیا راژوندي کېږو، خصوصا تبلیغاتي اړخ یې ډېر قوي شوی. ما پخوا هم ویلي اوس هم وایم چې که چېرته د طالبانو له حکومت سره، افغان حکومت سره بلاخره توافق رامنځته کېږي، دا ډیر ناممکن خبره ده چې د طالبانو په منځ کې د درز رانشي او یو شمیر جنګیالي او قمندانان دې له دوی نه بیل نشي. البته په دې اړه خو مختلف گزارشونه خپاره شوي دي. زما پیشبینی دا ده جناب زواک صاحب چې ګمان مې نه راځي چې هغه سوله چې موږ افغانان یې غواړو او هغه امنیت چې موږ یې تعریفو، هغه امنیت او هغه سوله د دغه واقعیت ته په کتو سره چې هلته تاسو د سولې خبرې کوئ او هلته بین الافغاني خبرې پیلوئ چې دا جګړه پای ته ورسیږي، نو بیا ملیشیا سازي د څه په خاطر؟
ضرورت څه ده؟ تاسو خپله منظم اردو لري، پولیس لري، امنیت لري، دا چې در بکوی په نامه څه نه څه شیان نورم په خوا جوړ شوي وو، هغو څه ښېګڼه یعنې راوړله. دا د ملیشو تجربه کار د افغانستان نه عراق کې مونږ ولیدله چې څه فجایع رامنځته کړه، دایش رامنځته کړه. نو تاسو دا خبره یاده کړله چې دایش بیا هلته فعال شوی دی، دا ملیشو سازي او دا خبره یا دایش ته تقویته لپاره روان دي؟ دا دوه حالت دي، په ایدیولوژیک او په فکری لحاظ ملیشه ډلو ته سخت ده چې دوی دي وکول سي دي او جبهې په توګه جګړه مخته یوسي، هغه بلکې د ځینو افراد یا د ځینو محلي زورواکو په توګه کولای سي چې سیمې نام نه کې جګړه مخته یوسي. لیکن د دې په خاطر چې تاسو هغه خلک چې د امریکا د حضور او د اوسني نظام خلاف دي او څه چې امریکایان روان کړي، هغوی ته یو فکري اړخ په کار دی، یعنی یو دینی شرعي توجیه باید ولري، چې زه فکر کوم دغه وسله اوس د دایش په لاس کې د دفاع لپاره. لیکن که فرض په دې کو چې دایش لا ظاهرا کمزور دی، خو چې کمزور نه دی ځکه تر شای استخبارات دی، د امریکا استخبارات خو مستقیم په دې کې دخیل دي. دا پوتنشل په خپل طالبانو کې مستتاسو گزارشونه د جلال آباد نوري دلی وزین محلي خلکو سره چې په وختن په وختن مختلف لارو نه راپورونه او نظرونه سرګندېږي، چې احیانا فرض په دې کو چې دا توافق نتیجه ورکړي، نو موږ دې ته په اصطلاح حاضر نه یو چې دا ومنو. یعنی د دې ظرفیت او پوتنشل ډیر زیات ده، او د امریکا د کړنو د مشکوکو مبهمو په اصطلاح څوګونه لوبونه چې یو خونه حکومت په اصطلاح حمایه کوي، بل خونه طالبانو سره د سولې توافق روان ده، بل خونه د ملیشه سازۍ لړۍ چې دوی تر عینکو تیریږي، کنه چې امریکا په دې کې په اصطلاح شین څراغ ونه خي، هیڅ امکان نه لري چې حکومت دا جرأت وکړي. یا فرضاً امریکا کې اجازه ورنکړي چې هند په دې باندې متهم ده چې دې تر شا هند لاس لري، هند قطعا دغه جرأت او دغه وخت نه لري چې په افغانستان کې دا کار وکړي. نو زه داسې ګومان کوم چې خدای مکړه چې دای ما تحلیل رښتیا وخیزي، کتل طالبانو سره توافق ته حکومت ورسیږي چې پیلامه او هغه شواهد ډیر زیات ښکاري، هغه سوله چې سراسري سوله چې افغانان غواړي او هغې ته امیدوار دي، زه فکر کوم هغې نه موږ ډیر لرې یو. اول خو د طالبانو او د حکومت دغه واکمن اړخ دا چې تاسو په یو میز کې نه وئ، او دا چې بیا دوی سره مدغم کې چې تر یو واحد چتر لاندې دراسي، ډیر اوږد مزل په مخ. یعنی که وغواړي خو دغه اختلافاتو نه استفاده کېدای شي، توافق ته به هیڅ رسیږي نه افغانان. او که برعکس لکه څنګه چې تاسو ویلې، شنبې ورځو پورې د دواړو سره توافق ته رسېدلی شي، نو وروسته په دې باندې بحث کوو چې دلته مخکې تاسو یادونه وکړه، دغسې یو فکر مې شته دی چې د امریکا انتخاباتو نه به وروسته ډېر زیات وضاحت راځي، او حکومت هم هغې ته په تمه دی چې شاید وضعیت د دوی په نفع باندې تغییر پیدا کړي. لیکن هغه څه چې مهم دي د امریکا اوږدمهاله منافع، هغه څه ایجابوي په افغانستان کې؟ د امریکا وتل افغانستان نه په خیس پکول، دا ځای په خپله پرېخوستل، دلته ثبات راته، جګړې ادامه، د امریکا منافع څه دي؟ په دې باندې وروسته بحث کوو. جانبدار صاحب، د افغانستان موضوع خو منحصرا افغانستان پورې محدوده نه ده، داسې یو شخړه یو جنجال نه ده چې یو سیاسي جنجال ده فقط د دوه ډلو ترمنځ په افغانستان کې، او اغېز یې په سیمه او په نړۍ باندې دومره نشته ده. امریکا پاتې کیږي که ووځي که هر څه کوي، دا خو په سیمه باندې او په اروپا باندې تاثیر کوي. څه فکر کوي امریکا دا کومه لوبه چې روانه کړې ده، او تاسو هم ورته مخکې اشاره وکړله، په دې لوبه کې د نورو هیوادونو خصوصا د اروپا څونه ملاتړ لري؟ که افغانستان بې ثباتۍ خواته ځي، د هغې اغېز به په دنیا باندې، په سیمه باندې او په اروپا باندې څه وي؟ ځواک صاحب، دا خو یوه ډېره درنه او لویه پوښتنه ده، او دته ډېر لوی بحث په کار ده. خو په لنډو کې که سړی داسې ووایي چې اوس خو په نړۍ کې دغه ویش او یا د هیوادونو دریځونه داسې سره مشخص شوي دي چې اروپایان په نهایت کې د امریکې لوری نیسي، غربي اروپا. یعنی تر یوه اندازه فرانسه داسې یو عنانه لري چې د امریکې سره په تفاوت د نظر وي، خو کله چې بیا اصلي ځای راشي، بیا هم بېرته د هغو سره په تفاهم کې اقدامات کوي. نو بنام صرف د موږ د پاره، د موږ د خپلې سیمې هیوادونه پاتې کیږي چې هغه ایران او روسیا او چین ده. نو دغه هیوادونه که داسې وي چې دا بې ثباتي دوام پیدا کړي، له دغه جګړو نه او له دغه بې ثباتۍ نه
دوی ته ډیر تاوان ده. دوی نشي کولای چې هغه خپل ظرفیتونه چې دي هغه وکاروي د خپلې رفا لپاره او له دغې څلورلارې نه ګټه پورته کړي. افغانستان هماسې چې پخوا هم تاسو ویلي دي او ټولو محترمو تحلیلګرانو چې دا نیابتي جګړه ده او په موږ تحمیل شوې ده، دا خو دقیقه خبره ده. افغانان که خپل پریښودل شي او د دوی په چارو کې مداخله نه وي، خو دوی کولای شي چې خپل مسایل سره جوړ کړي او یو ډېر غني هیواد ده سره چې فقیر ولس لري. نو د دغې غنامندۍ په وجه هم د امریکایانو دغه یو حرس یا دوی تلاش ده چې همسایه هیوادونو ته د دې غنا نه یا له دغه ذخایرو نه د ګټې پورته کولو چانس میسر نه شي. اصلی جګړه خو د نورو ده، اوس افغانان فقط په دغه اساس مرحله کې باید اصلی جګړه چې د نورو ده. جانبدار صاحب، نو موږ خو د یو فرصت په توګه ورنه استفاده کولی شو. اوس که امریکا راغلی د فرزند د چین په ضد یا د بل چا په ضد او د افغانستان د بې ثباته کولو او د جګړې د ادامې لارې دا هدف لاسته راوړل غواړي، خو موږ د سیمې د همکارۍ په راجلبولو چې دا کار باید حکومت کړي د هغې مخه هم نیولی شو. دا کار ولې نه کوي دغه حکومت ته؟ خو بیا هم سوال متوجه کېږي، بیا هم ته وایه چې ولې حکومت نه سوال، خو مسؤلیت ورته متوجه دی. ما منظور دا ده چې دوی د بهرنیانو یو ظلم له افغانستان سره دا کړی چې ملي ځواکونه یې ټیټ کړي دي په خپلو استخباراتي لوبو سره. هغه قوتونه چې د ملت د ارادې تمثیل کولی شي هغه یې ویشلي، تضعیف کړي دي، کمزوري کړي دي، بې وسه کړي دي. نو په دې وجه افغانان د دغه فرصت نه یا له دغسې شرایطو نه د فرصت په توګه هغه څنګه چې لازمه ده ګټه نه شي پورته کولی. ولې کاشکې چې هغه قوتونه منسجم او متشکل وای، نن به موږ له همدغه شرایطو نه د فرصت په توګه ګټه پورته کړې وه. تاسو صحیح وایئ، ولې حکومت کې هغه سالمه برخه چې ده هغوی او سره د ټولنې له نورو عناصرو کیدای شي چې د سیمې د اجماع په حمایت باندې بلې د امریکې په سیاستونو اغېز پرې باسي. ولې له یاده ونه باسو چې امریکا نور هغه پرونی امریکا نه ده، په بلیونو ډالره حکومت قرضداره ده، د کرونا په وجه باندې د مشکل سره مواجه ده. دوی دغه لوبه د پخوا په شان مخته نه سي بولی او کوشش کوي چې ډېر ارزانه وسایلو باندې اتکا وکړي. د ډاکټر صاحب اشرف غنی قدرت رسیدل هم یو اساسي دلیل یې دا و چې د امریکایانو مصارف کم سي. او اوس چې دوی غواړي یو ارزانه لښکر پیدا کړي د جګړو لپاره، بیا یې پاکستان ته مخ وراړولی او د پاکستان ته زیات رول ورکړی. ولې زه مطمئن یم چې د موږ د سیمې د قوتونو آرایش بدل ده. نن روسیه، چین او ایران د پرون په حالت کې نه دي، دوی به بې تفاوته پاتې نه سي. او د دوی په اجماع سره کېدای شي چې په افغانستان کې یو نسبي سوله او ثبات رامنځته سي، چې بیا همدغه پاکستان هم پکې زینفه ده، د همدغه پاکستان هم د افغانستان په سوله کې ګټه ده. ولې په چار دا ده چې په هیواد کې دننه دغه ملي ځواکونه یوه همغږي سره پیدا کړي. مننه جانبدار صاحب، کور مدان سلامت سي. حقمل صاحب، د امریکا د کړنو په اړه یو ابهام موجود دی مخکې تاسو ته ابهام ته. یو تعداد خلک داسې فکر کوي چې امریکا په هر ترتیب مختلفو دلایلو باندې غواړي چې افغانستان ته ثبات راشي، د همدې رقابتونو په خاطر هم غواړي منځنۍ آسیا بېله کړي د روسیې او د چین نه، هند سره یې وصل کړي، دغسې یو لوبه. او په دې کار کې د طالبانو ستراتیژیکي ملګرتیا ته ضرورت لري، دا کار به د طالبانو سره په ملګرتیا باندې کوي. لیکن عملاً چې سره باندې هغه دا دي چې د جګړې امکانات زیاتېږي، داعش که قوي کېږي، دلته که ملیشه سازي کېږي، دلته که طالبانو ډلو کې فرکسیونونه راځي، نو دا خو د جګړې اوس د امریکا منافع صحیح جابوي. د امریکا اوږدمهاله منافع او دلته سیمو سره خلکو سره رقابت صحیح جابوي افغانستان کې ثبات راتک او که د جګړې ادامه. ښه، دا به تر ډېره سخته وي چې دقیقه دا تحلیل کړی شي. یو تحلیل دا کېدای شي چې که چېرته امریکا داسې تصمیم نیولی د دوی پالیسي جوړوونکو چې موږ له دوی وروسته له طالبانو سره ستراتیژیکه ملګرتیا ولرو، لکه په نوره نړۍ کې چې له
اخوندی به اصطلاح مذهبي ډلو ټپلو سره لرو، لکه په ایران کې چې په ستراتیژیک لحاظ متحدین دي، په سعودي کې ده، په قطر کې ده، په نور نړۍ کې ده، چې د امریکا ګټو ته هغوی زیان نه رسوي. دا چې په داخل کې د چا لاس پرې کوي، د چا سر پرې کوي، د چا پښه پرې کوي، د دوی امریکا د دې په خوان پروا نه ده، اوس هم نه لري د ایران مستبد رژیم سره، ماخوس سره، د سعودي سره، بل سره، بل سره. هو که د امریکا دا ستراتیژي داسې تغیر شوی وي چې موږ له دې وروسته هغه تهدید چې فرض کړو افغانستان له منطقې نه موږ ته متوجه وو، هغه طالبان تضمین کړی ده چې هیڅ ډله، هیڅ څوک د افغانستان له خاورې نشي کولی چې ستاسو ستراتیژیک اهداف او ګټې زیانمنې کړي ستاسو د متحدینو. خو تاسو داسې وکړي چې دا قدرت په اصطلاح موږ ته راکړي، موږ به په راسته قدرت کې اوسو. دا چې په داخل کې بیا موږ څه کو ډېر مداخله مه کوي لکه په نوره نړۍ کې چې نه کوي. دا به داسې شي چې منځنۍ آسیا چې د چین او د روسیې د هغې په اقتصادي لحاظ او هغې په سیاسي او نظامي لحاظ یو ښه حیاتي خلوت ده او د نفوذ ساحه ده، او امریکا په دې لټه کې ده. د وروستۍ هڅې تاسو حتما تعقیب کړي دي چې روانې دي چې له جنوبي آسیا سره ونښلي څو کار به وکړي. یو دا ده چې په افغانستان کې چې دغه جګړه دوی کوله او پیسې مصرفولې، عسکري وژل کېدل، بې ثباتي او ملامتي دوی ته ورګرځېده. دا دوم دا ده چې افغانستان راتلونکی دولت به چاهیانه که طالبانو ته وسپارل شي، دا به د دوی په یو متحد دولت مبدل شي چې د دوی ګټې تامینوي. بل کار به دا وسي چې منځنۍ آسیا چې ډېر خامې منابع هم لري او ډېره مهمه جغرافیه ده د چین او د روسیې لپاره، دا به کرار کرار د جګړې نه نه د اقتصادي او مالي وصل له لحاظه هغه به وصل کړي له هند او چین سره، او له هند او پاکستان او جنوبي آسیا سره په مجموع کې دا به وسي. یعنې که دا تیوري خو د هغې غوښتنه دا ده چې افغانستان کې سنبال شي، بیا دا د ملیشیا سازۍ جریانونه او دغه هغه نښې نښانې چې د جګړې اندېښنه پیدا کوي هغه نو ولیدي. ما دغه بحث کوو، لیکن فعلا چې څه روان دي، عمل کې د ځمکې په مخ څه روان دي، له بده مرغه باید ووایم چې دغه تیوري لا تر اوسه ډېره نه تاییدولی سي چې داسې حالت دي وي. ځکه دا تیوري داسې کېدی سي چې امریکا غواړي په افغانستان کې بې ثباتي وي، ولو که د طالبانو په دغه قوت چې اوس دي دا باید را کمزوري کړي، را ضعیف یې کړي، په څو ډلو ټپلو سره وویشي، او په نهایت کې په یو بل نوم، په یو درېیم نوم په افغانستان کې جګړه او بې ثباتي روانه وي. دوی که وکولی سي، وکولی سي دغه بې ثباتي کرار کرار منځنۍ آسیا خواته ور انتقال کړي، دی خواته د سینکیانګ د چین چې د بدخشان د یو ګواښ په توګه وکاري. ځکه تاسو به په مختلفو ستراتیژیو او ویناوو کې د امریکا متحده ایالاتو کتلي وي چې دوی وایي اوس حتی له ټروریزم نه، چې ظاهرا ټروریزم لفظ یې کاروو، هدف اسلامي نړۍ ولدین، اوس چین موږ ته ستر ګواښ ده او زموږ په مبارزه کې اولویت لري. که چیرته دوم آپشن وي چې دا اوس زه پرې خبرې کوم، که دا وي او دغه اوسنی وضعیت ته په کتو سره، نو داسې کار چې که ولو د طالب او د حکومت یا دغه توافق چې امریکانو مشري په لغاړه کې اخیستې ده، یو نسبي سوله به راسي، یو نسبي امنیت به راسي په لویو ښارونو کې. لیکن دا چې په بشپړه توګه افغانستان امنیت خواته لاړ شي او دلته سوکالي یو متمرکز مرکزي قدرت رامنځته شي، لرې بریښي چې تاسو هم ملیشه سازي روانه کړې وي. او جالبه خدا ده چې د افغانستان سیاسي او رهبر قشر، یعنی هغه هغه په اصطلاح نخبه قشر، دویم سره ډېر پاشلي دي. حکمتیار چې د کوم زاویې نه مطرح کړله، هغه نه خو داسې ښکاري چې ګواکې دا د امریکا کار نه دی. هند تمویلی او هند ځکه تمویلی چې امریکا یې نه تمویلی، نو ځکه اوس بل تمویل کوونکی دا ورته افغانستان حکومت پیدا کړی دی، نو هند تمویلی، امریکا نه تمویلی. دا دغه زاویه زوی ځواک سپ کوري حکمتیار سپ ته په ټول احترام چې زه لرم، لیکن تاسو کله چې په افغانستان کې دا وضعیت و ارزوي، بیا د هند نقش، هند نقش خو داسې یو نقش چې امریکا ورته دا نقش ورکوي، نه داسې نه چې هند خپله دا نقش پیدا کړی ده. او که نن امریکا ونه غواړي، یو ډېر ستر رقیب د هند چې په دې افغانستان کې ډېر اوس هم قدرت و نفوذ لري، هغه پاکستان ده. یعنې پاکستان حتی کولی شي چې د هند د نفوذ مخه ونیسي. نو زه داسې وایم چې نه، دا امریکا ده چې دا شین څراغ ورته ښکاره کړی ده، حتی که هند هم کوي امریکا پرته. یعنی زه وایم که هند کوي، که امارات کوي، که هر بل دولت کوي، د کوم اوس چې د افغانستان ځمکه او هوا او سیاسي قشر، حتی طالبان چې څومره په اصطلاح امریکا په اثر رسوخ او حاکمیت لري، بل هیڅ ملک په نړۍ او په سیمه کې نه لري. که هر څه کیږي د امریکا تر رضایت وروسته په بکیږي. هو یو شی دا ده، یو دا ده چې د افغانستان د سیاسي رهبر قشر دغه ګروپ که دا په اصطلاح متحد سي، یو بدیل نسخه
دی وسنی وضعیت چې دا ماته لري ښکاري ځکه متاسفانه بویم چې امریکایان او افغانستان سره ډیر خیانت وکړ ځواک سیب زمونږ نخبه او سیاسي قشر رهبر قشر دونه سره وپاشه چې همدا اوس چې ډیر اشد ضرورت د همدغې مسلې ده چې دوی یو میز په مخ په ګرد سره شاوخوا سره کینی او په مسایدیږي یعنی هیڅ اعتماد نشته او دا کار امریکا قصدي وکړ امریکا غوښتل چې دغه رهبران دا متنفذین دا قومي جهادی مشران دا کمرنګ کی دوی اعتماد لمنځ لر خپل کې سره جوړ نسی هر سړی په خپل شخصي ګټه پس روان دو توجه ولس وړاندې کړي هم دغه نشه متاسفانه موږ دی بې ثباتۍ خواته روان یو گر چې امیدواری ورته لرو اله مندشته خو په عمل کې ان داسې کار چې داسې چې روان دي دا ښه نه دي روان دا ښه نه دي روان او ښه نه برېښي چې راتلونکي کې به موږ هغه سور او امنیت ولرو چې افغانان یې غواړي موږ یې ارزو ولرو ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو هم ډېره زیاته مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله مو مرسي